شراب الحب يعرف بالمذاق وما كل السقاط له بساق شراب الحب يعرف بالمذاق. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله عز وجل وإنك لعلى خلق عظيم. محترم ناظرين، زموج دنن روزي دخبرون موضوع دا أخلاق حسنة. أخلاق حسنة يا ش أخلاق أو صفات حميدة، يعني ش صفتنا ش خيونا. فدي باركي چې یو مؤمن باید په کومو اخلاق حسنو باندې متصف وي او کم حمیده او ښه صفتونه ولري. په دې کې شک نشته چې د اسلام په مقدس دین کې اخلاق حسنه یو عظیم شان لري، لوړه مرتبه لري. او په دغه وجه باندې د اسلام خپل منونکي یعنی مسلمانان و دی خبرې ته رابولی دعوتوی چې په ښو اخلاقو باندې ځانونه متصف کړي. علماو لیکلي دي چې د اسلام د دین څلور اصول دي. څلور اصول یعنی معنا الله عز وجل د مؤمنانو څخه څلور داسې شان دي چې الله عز وجل یې د خپلو بندګانو څخه غواړي، او الله عز وجل خپل بندګان په دغو څلورو شانو باندې امر کړی دي. هغه څلور اصول یا هغه څلور شان، هغه یو ایمان دی، او دوهم اخلاق دی، او دریم عبادات دي، څلور معاملات دي. یعنی ایمان په کومه طریقه باندې یو بنده باید څرنګه ایمان ولري، هغسې ایمان باید ولري څرنګه چې الله عز وجل خپل بندگان د خپلو رسولانو په واسطه باندې په هغه ایمان باندې امر کړی دی. هغه ایمان د بندگانو څخه قبلیږي چې په هغه طریقه باندې بنده ایمان ولري کوم چې الله عز وجل خپل بندگان د خپلو رسولانو په واسطه باندې امر کړی دی. نو اول شی چې اسلام یې د مؤمنانو څخه غواړي، هغه چې دی ایمان دی، او دوهم اخلاق حسنه دی. یعنی یو مؤمن باید په اخلاق حسنه سره موصوف وي. او دریم شی چې دی عبادات دی. یعنی عبادات چې یو بنده د الله عز وجل عبادت کوي، د هغه دپاره هم الله عز وجل یو خاص طریقه، یو خاص طریقه ټاکلې ده چې په دغه طریقه باندې یو بنده د الله عبادت باید وکړي، چې هغه د الله د رسول په واسطه باندې الله عز وجل خپلو بندګانو ته ښوولې ده چې هغه عبادات چې د رسول په طریقه باندې وي، هغه عبادات د الله په نزد باندې قبلېږي. او څلور معاملات دي، یعنی راکړه ورکړه یو بنده د نورو بندګانو سره په خپل ژوند کې، په خپل روزمره ژوند کې څرنګه راکړه ورکړه وکړي، څنګه معامله وکړي، هغه هم یو اصول لري. هغه هم د الله عز وجل د رسول د خوا څخه د الله بندګانو ته ښودل شوي دي. نو علماو لیکلي دي چې دغه څلور اصول چې دي، هغه دا دي چې الله عز وجل د خپلو بندګانو څخه غواړي چې هغه یو ایمان دي، او دوهم اخلاق دي، او دریم عبادات دي، او څلورم معاملات دي. اخلاق حسنه د دغو څلورو اصولو څخه یو مهم اصل دی. او اخلاق حسنه داسې صفات دي چې یوازې اسلام نه، بلکې هر فطرت سلیمه او ټول عقلا په دنیا کې چې هر څه عقلا تیر شوي دي، ټول په دې باندې متفق دي. فطرت سلیمه هم د دې تقاضا کوي، او ټول عقلا پر دې باندې اتفاق لري، پر دې باندې چې صدق رښتیا ویل، وفا بالعهد په وعده باندې وفا کول، جود و سخا صبر پر تکلیفونو، شجاعت
دا اخلاق حميده دي، دا اخلاق حسنه دي، دا صفات حميده ش صفاتونه دي، او هغه څوک چې په دغو صفاتو موصوف وي چې صدق دي، وفا بالعهد، جود دي، صبر دي، او شجاعت دي، په دې صفاتو باندې چې څوک متصف وي هغه د صفت او د ثناء او د ستاینې قابل دي. او هغه څوک چې په دې صفاتو باندې موصوف نه وي، صدق نه لري، د صدق په صفت باندې متصف نه وي، صدق نه لري، کاذب وي، درواغجن وي، وفا بالعهد نه لري، یعنی وفا په وعده باندې وفا نه کوي، غدر کوونکی وي، جود و سخا نه لري، بخیل وي، صبر کوونکی نه وي، شجاعت نه لري. دا صفتونه چې دي د دغه صفتونو په مقابل کې چې صدق دي، بالکل بد اخلاق و بد صفتونه دي. او هغه څوک چې په دغو بدو اخلاقو باندې، په دغو بدو صفاتو باندې متصف وي، هغه د غندلو قابل دی، هغه د صفت قابل نه دی. یعنی دا خبره په اسلام کې هم الله عز وجل مؤمنانو ته موږ ته دا خبره ښوولې ده چې د دغو اخلاقو، د ښو اخلاقو لرونکي د ستاینې وړ دي، او د بدو اخلاقو لرونکي د عیب وړ دي. په دې باندې اسلام هم، او په دې باندې فطرت سلیمه د انسان فطرت، او پر دې باندې عقلا د دنیا په دې باندې اتفاق لري. د الله عز وجل و دین ته چې کوم کسان دعوت کوي، هغه کسان چې داعین د الله و دین ته وي، د الله عز وجل و توحید ته دعوت کوونکي وي، هغه کسان د بل چا په نسبت باندې ډیر زیات و اخلاق حسنه ته احتیاج لري، ضرورت لري. په دې امت کې تر ټولو بهترینه ډله، تر ټولو کامیاب ترین جماعت د صحابه کرامو رضوان الله تعالی علیهم اجمعین جماعت دی. صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین هغه جماعت دی چې الله عز وجل د خپل رسول د صحبت لپاره، د خپل رسول د ملګرتیا لپاره منتخب کړی دی. او دغو صحابه کرامو رضوان الله تعالی علیهم اجمعین په واسطه باندې د اسلام دین و ورستنیو قرنونو ته، ورستنیو خلکو ته رسیدلی دی. صحابه کرام په داسې صفاتو باندې الله عز وجل متصف کړی وه، د داسې ښو اخلاقو خاوندان یې ګرځولي وه چې د هغوی د اخلاقو په نتیجه کې اسلام تر ډېر د دنیا ګوټ ګوټ ته ورسېدی. هغه کسان چې د الله و دین ته دعوت کوي، لکه څرنګه چې صحابه کرام رضوان الله تعالی د عالی اخلاقو خاوندان وه، دغه رنګه که په نن زمانه کې څوک غواړي چې د الله و دین ته دعوت وکړي، د الله و توحید ته خلک را دعوت کړي، هغه کسان هم باید په ښو صفاتو باندې متصف وي. ښه اخلاق، اخلاق حسنه یا صفات حمیده، کوم صفات دي، کوم اخلاق دي، او الله عز وجل پر اخلاق حسنه باندې څومره بندگان باعث کړي دي، او محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل امت په اخلاق حسنه باندې څومره باعث کړي دي، په دې حق له باندې موږ یو څو خبرې تشریح کول غواړو چې په هغو کې یوه خبره دا ده چې اخلاق حسنه وایي څه ده. د اخلاق حسنه په پیژندلو کې چې کوم اخلاق حسنه دي او کوم اخلاق سیئه یا بد اخلاق دي، د دې په پیژندلو کې درې شان په درو طریقو باندې موږ د اخلاق حسنه د بدو اخلاقو څخه پیژندلی شو. یو شی چې په هغه باندې موږ اخلاق حسنه پیژندلی شو، هغه دا دی چې اخلاق حسنه بدهي شان دي، بدهي معنا ښکاره شان دي، هغه و دلیل ته ضرورت نه لري. ډیر داسې اخلاق حسنه دي چې هغه بالکل بې دلیله هر چا ته دا معلومه دي چې دا ښه اخلاق دی او دا بد اخلاق دی. او په فطرت سلیمه سره هم پیژندل کېږي، د چا چې فطرت سلیم وي، عقل یې سلیم وي، هغه فطرت سلیمه هم ښه اخلاق او بد اخلاق سره جلا کولی سي. او بل دریمه طریقه باندې چې اخلاق حسنه پیژندل کېږي، هغه د سلف صالحین، د علماو، د امت او د پوهانو د امت
په د لخوا څخه ښه اخلاق تعریف شوی دی. موږ دا خبره وکړله چې اخلاق حسنه چې دي هغه بدهي شان دي، هغه ښکاره دي، هغه دلیل ته ضرورت نه لري، او په فطرت سره هم دا معلومیږي چې دا اخلاق ښه دي او دا بد دي. د مثال په ډول مخکې موږ وویله چې صدق رښتیا ویل د کذب د درواغ په مقابل کې صدق ښه صفت دی او کذب چې دی بد خوی دی، بد صفت دی. دغه رنګه وفا بالعهد په وعده باندې وفا کول چې دی دا د غدر او د وعده خلافی په خلاف باندې دا ښه صفت دی، او وعده خلافی غدر چې دی دا بد صفت دی. دغه رنګه شجاعت د بزدلی په مقابل کې، جود و سخا د بخل په مقابل کې، دا داسې اخلاق حسنه دی او دا داسې صفات حمیده دی چې دا بدهی دی، دا ښکاره دی، واضح دی، دې دپاره دلیل ته ضرورت نشته، او فطرت هم په دې باندې شاهد دی چې دا صفات چې دی نسبت و هغه صفاتو ته عالی او ښه اخلاق دی. او د امت علماو او پوهانو اخلاق حسنه بیان کړی دی، تعریف کړی دی. او دغه رنګه قرآن کریم او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم احادیثو ښه اخلاق او بد اخلاق په اجمالی ډول باندې هم بیان کړی دی، او په تفصیلي ډول باندې هم بیان کړی. د علماو د ځینو علماو اقوال چې اخلاق حسنه څه ته ویل کیږي، حافظ ابن حجر عسقلاني رحمة الله عليه ويلي دي چه حسن الخلق شا اخلاق چه دي اختیار الفضائل و ترك الرزائل. شا اخلاق چه دي فضائل خبل اول، اختیار الفضائل، فضائل خبل اول و ترك الرزائل، رزائل پرش اول. یعنی هغه فضائل معنی هغه صفات، هغه خویونه، هغه عادتونه چې د هغه باندې یو سړی شایسته کیږي، هغه خپلول، هغه په خپل ځان کې پیدا کول، او ترک الرزائل او هغه خویونه یا هغه صفات چې هغه رزیل صفتونه دي په هغه باندې یو سړی بد ایسي، د هغه ترکول، دغه ته حسن الخلق وایي. حسن الخلق چې دی اختیار الفضائل و ترک الرزائل. دا د حافظ ابن حجر عسقلاني رحمت الله عليه قول دي چې اخلاق حسنه یا حسن الخلق دغه ته ویل کیږي. او حسن بصري رحمت الله عليه ویلي دي چې حسن الخلق چې دی بذل المعروف و کف الاذى و طلاقه الوجه. یعنی معروف، بذل المعروف یعنی هغه شی چې هغه په اسلام کې معروف وي، اسلام شب شی بللی دی، د هغه بذل، د هغه شندنه، هغه خلکو ته ورکول، د معروف و د ښه شی شندنه، د هغه بذل، دا چې دی دا حسن الخلق دی. و کف الاذى، او د یو چا د ازار او د یو چا ته د تکلیف رسولو څخه ځان بندول، ځان ساتل، چې سړی خپل ځان د دې څخه وساتي چې چاته ازار ونه رسي. او طلاقه الوجه، او بل د مخ په ورین تندی پیښول خلکو ته، په ورین تندی او په خوشاله مخ باندې د خلکو سره مخامخ کېدل، دغه ته حسن الخلق وایي. حسن الخلق چې دی بذل المعروف و کف الاذى و طلاقه الوجه. او دا چې کف الاذى د ښو اخلاقو څخه دی، په دې و دې خبرې ته په یو صحیح حدیث کې هم اشاره شوې ده چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی چې المسلم من سلم المسلمون من لسانه و یده. مسلم هغه څوک دی چې د ده د لاس څخه او د ده د لاس او د ده ژبې څخه نور خلق د ده د ازار څخه په تکلیف وي. موږ د علماو اقوال کې، په اقوالو کې دوه قولونه د علماو ذکر کړل، یو د حافظ ابن حجر عسقلاني او بل د حسن بصري رحمت الله عليهما اقوال و چې د حسن الخلق یا د ښو اخلاقو په تعریف کې ذکر کړی دی. او بل قرآن کریم اجمالا اخلاق حسنه په اجمالی ډول هم ذکر کړی دی، او په تفصیلی ډول هم ذکر کړی دی. نبوي احادیث هم اخلاق حسنه په اجمالی ډول هم ذکر کړی دی، او په تفصیلی ډول هم ذکر کړی دی. علماو لیکلي دي
چې په قران کریم کې چې الله عز وجل د مؤمنانو کوم صفات ذکر کړی دي هغه ټول اخلاق حسنه او یا صفات حمیده دي، او په احادیثو کې هم چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د مؤمنانو کوم صفات ذکر کړی دي هغه اخلاق حسنه یا صفات حمیده دي، او کوم اخلاق چې په قران کریم یا په نبوي احادیثو کې د منافقانو د کافرانو ذکر شوی دي هغه اخلاق سیئه یا بد صفتونه یا بد اخلاق دي. د مثال په ډول په قران کریم کې الله عز وجل فرمایي چې قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون، او بیا ورسته څو آیاتو څخه ورسته فرمایي والذين هم لاماناتهم وعهدهم راعون. الله عز وجل د مؤمنانو دا صفات ذکر کړي دي چې قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون، هغه کسان چې د لغو څخه معرضون دا بیا بس خبرو څخه مخ ګرځون کې دي هغه کسان، او بل په دریم صفت کې ذکر کړی دي خپل د اماناتو خپل د عهدو د وعدو لپاره مراد کوونکي. دغه رنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم په ډیرو احادیثو کې د مؤمنانو صفات ذکر کړی دي، او همدارنګه قران کریم او نبوي احادیثو د منافقانو د کافرانو صفات ذکر کړی دي. د مثال په ډول باندې الله عز وجل فرمای ویل لكل همزه لمزه، هر څوک چې همزه وي هر څوک چې لمزه وي هر څوک چې د یو چا عیب ویونکی وي چا ته خار رسونکی وي د چا غیبت کوونکی وي دا بد اخلاق دي، دا د منافقانو اخلاق دي. او نبی کریم صلی الله علیه وسلم د منافقان په باره کې وایي چې آیة المنافق، د منافق څلور علامې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ښوولې دي، یا وایي دا ښوولې ده چې کله وعده وکړي وعده خلافی کوي، کله چې د چا سره جنگ سشکنځل کوي، او کله چې خبرې کوي درواغ وایي. دا صفتونه د منافقانو په احادیثو کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم په تفصیل سره ذکر کړي دي. الله عز وجل په قرآن کریم کې فرمایي د غیبت په باره کې چې ولا یغتب بعضکم بعضا ایحب احدکم ان یأکل لحم اخیه میتا فکرهتموه، الله عز وجل فرمایي چې په تاسو کې د یو څوک د بل چا غیبت نه کوي. دغه رنګه ځکه غیبت مثال داسې دی لکه یو څوک چې د خپل مړه ورور غوښه خوري، الله عز وجل د خپل رسول په اخلاق حسنه او په ښو صفات په باره کې داسې فرمایي په قرآن کې چې الله عز وجل فرمایي وإنك لعلى خلق عظيم، الله عز وجل خپل رسول ته وایي چې ته پر لوی خوی باندې. د عائشه رضی الله تعالی عنها څخه یو چا پوښتنه وکړل چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم خلق عظيم، د نبی کریم صلی الله علیه وسلم اخلاق کوم اخلاق دي؟ عائشه رضی الله تعالی عنها په جواب کې ورته وفرمایل چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم اخلاق ټول قران کریم دي، او په قران کریم باندې عمل کول چې دي دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم اخلاق دي. یعنی په قران کریم کې چې الله عز وجل و نبی کریم علیه الصلاة والسلام ته د کوم شان امر کړی دي هغه ټول نبی کریم صلی الله علیه وسلم عملی کړی دي، او په هغه باندې عمل نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته دومره اسانو چې هغه بیل تکلفه نبی کریم صلی الله علیه وسلم عملی کول، او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د اخلاق دي چې قران کریم د نبی کریم صلی الله علیه وسلم اخلاق بیان کړی دي. او دغه رنګه صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین د نبی کریم صلی الله علیه وسلم اخلاق حسنه بیان کړی دي. د مثال په ډول باندې کله چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم په غار حرا کې و، او دته وحی راغله، او بیا د وحی د جبرائیل د وحی د نزول څخه وروسته بیا چې کله دوی د غار حرا څخه د کور پر خوا باندې راتلی پر لارې باندې جبرائیل علیه السلام په خپل اصلي شکل باندې ولیدې، او دغه کم هیبت و دا کم دروندوالی د وحی چې پر ده باندې و د ده پر اوږو چې دا کمه وظیفه الله ورکړله، نبی کریم صلی الله علیه وسلم کور ته راغی. خدیجه رضی الله تعالی عنها ته دا قصه وکړله. خدیجه رضی الله تعالی عنها ته نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا خبره وکړله چې لقد خشیت علی نفسی، پر ما باندې داسې حالت راغی چې زه د خپل ځان پر مرګ باندې وبیردم. خدیجه رضی الله تعالی عنها په جواب کې ورته وویل چې کلا والله ما یخزیک الله ابدا،
داسې نه ده چې الله عز وجل چې تا هیله کوي چې تا وایه چې لقد خشیتو علی نفسی زه پر خپل ځان باندې وبیردم کلا داسې نه ده والله زما د په الله قسم ما یخزیک الله ابدا الله عز وجل ستا څخه خپل کومک نه بندوي إنك لتصل الرحم وتحمل الكل وتكسب المعدوم وتقري الضيب وتعين على نوائب الحق داد عائشة رضي الله تعالى عنها شاهدية وقواهدة دا نبي كريم صلى الله عليه وسلم پر أخلاق حسنة وباندي دغرق طول صحابة كرام رضوان الله عليهم أجمعين دا نبي كريم صلى الله عليه وسلم أخلاق حسنة پر مختلف أحاديثو كي مشتبين كريدي أو بدي باركي علماو دا نبي كريم صلى الله عليه وسلم دا شو أخلاق پر باركي دیر کتابونه لیکل دي چې یو کتاب د حقوق شمائل ترمذی دي چې امام ترمذی علیحدہ یو داسې کتاب لیکل دي چې په هغه کې سواز د نبی کریم علی سلام شو صفات ذکر کړی دي دا موضوع کې ان شاء الله تعالی نور پاتې حساب پراتون خبرونه کې ستاسو په مخ کې وړاندې کوو والصلاه والسلام علی سیدنا وحبیبنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعین. شراب الحب يعرف بالمذاق وما كل السقاط له بساق شراب الحب يعرف بالمذاق وما كل السقاط له بساق أحب الله عن أدب وصدق ولا أرضى سوى التقوى خلاق شراب الحب يعرف بالمذاق وما د پیغام پښتو ټي وي ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبني بشمیره تعلیمی او دینی ویډیوز لپاره زمونږه پانا سبسکرایب کړئ او زمونږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آئیکن کلک کړئ.